بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس. څنګه تاسو ته د اولنې لیکچر موږ د ایسید او بیس ټایپس موږ باغې کې ډیسکس کړو. نن چې زموږ سره کوم ټاپک دی هغه هم د کلاس 10 کیمستري دا ورپسې نیکسٹ ټاپک موږ ویلو چې سټرینث اف ایسید اینڈ بیس. نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه دی د ایسید او بیس سټرینث. آیا یو ایسید زموږ سره څومره سټرانګ دی یا څومره ویک دی، یا یو بیس زموږ سره څومره سټرانګ دی څومره ویک دی، دا موږ ته څنګه پته لګي. نو فرست اف آل موږ راځو د دې ډیفینیشن ته. Strong acid به موږ څه ته وایو؟ Those acid which ionize or dissociate completely in water or aqueous solution are called strong acid. هغه acid چې هغه زموږ سره ionize کیږي، dissociate کیږي، break down کیږي، broken down into ions ته broken down کیږي completely مکمل طور in water په water کې. یو داسې قسم acid، یو داسې قسم substance چې هغه مونږه راواخلو او اوبو ته واچو او هغه د هغې آیونایزیشن کمپلیټلی وشي، مکمل طور هغه آیونایز شي، نو داسې قسم ایسید ته موږ سټرانګ ایسید وایو. او سټرانګ ایسید چې دی دا زموږ سره سټرانګ الکترولایټ هم دې ته موږ وایو، چې موږ وایو چې کم ایسید سټرانګ وي هغه به زموږ سره سټرانګ الکترولایټ وي. نو الکترولایټ څه ته وایي؟ الکترولایټ که موږ وګورو نو څومره اټوموبایلز بیټریز چې دي د ګاډو بیټریانې، نو په هغې کې یو لیکویډ یوز شوی وي چې هغې ته موږ ایسید وایو. نو دا ایسید د څه لپاره یوز شوی وي؟ الکترولایټ دې ته ولې وایي؟ الکترولایټ به د څه کوي چې دا آینز پروډیوس کوي. دا چې کله ډیزالو کوو موږ نو دا آینز پروډیوس کوي، پروډکشن اف آین کوي، او بیا د دې نه بعد د دې نه الکتریک کرنٹ پاس کیږي، الکتریک کرنٹ. So after the production of ion, the electric current is also passed from the electrolyte. The electrolyte نه electric current هم پاس کیږي. نو دغه شان چې کم ایسید څومره سټرانګ وي هغه به زموږ سره سټرانګ electrolyte وي. اوس موږ راځو اگزامپل ته، نو چې آیا د دې څه اگزامپل دي. که موږ وګورو HCl هایدروکلوریک ایسید، نو آیا د دې آیونایزیشن کمپلیټلی کیږي او که نه کیږي؟ نو اوس دا آیونایز کوو په دې اکویشن کې، کیمیکل اکویشن کې. دا موږ د دې اکویس سولوشن تیار کړی دی. نو په دې کې به هایدروجن H+ آین پلس Cl نیگیټیو آین دا به مکمل طور کمپلیټلی آیونایزیشن د دې کیږي. نو څنګه چې موږ خبره وکړه چې سټرانګ ایسید زموږ سره هغه ایسید دي چې د هغې آیونایزیشن به کمپلیټلی کیږي په واټر کې او مکمل طور به هغه آینز ته کنورټ کیږي. نو داسې قسم ایسید چې دی نو دې ته موږ سټرانګ ایسید وایو. د دې نه علاوه د دې نور هم ډېر شي اگزامپل دي، لکه مثال په طور HNO3 نایټریک ایسید. د دې نه علاوه زموږ سره دی H2SO4 king of chemical، H2SO4 sulfuric acid that is also called king of chemical. دې زموږ king of chemicals وایو. دغه شانته کې زموږ سره بل دی HClO4 دا زموږ سره پر کلوریک ایسید، پر کلوریک ایسید. نو دا زموږ سره دا ټول چې کوم دي دا هغه ایسیډز دي چې دا کمپلیټلی آیونایز کیږي په واټر کې. نو داسې قسم ایسید چې د هغې آیونایزیشن کمپلیټلی کیږي دیٹ از کالډ سټرانګ ایسید. دا زموږ سره شو سټرانګ ایسید. اوس موږ راځو ویک ایسید. نو څنګه چې دا ټرم دا ټاپک موږ یوز کوو سټرانګ اینډ ویک، نو په سټرانګ کې موږ دا خبره وکړه چې کمپلیټلی آیونایزیشن به کیږي. نو دا ویک چې شو دا اوس د دې اپوزیټ شو. ویک ایسید به زموږ سره اوس هغه ایسید وي چې د هغې آیونایزیشن کمپلیټلی نه کیږي. نو موږ راځو فرست اف آل د دې ډیفینیشن ته. ویک ایسید those acid that do not ionize completely in aqueous solution یا in water. نو داسې قسم ایسید چې هغه کمپلیټلی نه آیونایز کیږي، کمپلیټلی ډیسوسییشن د هغې نه کیږي، نو داسې قسم ایسید ته موږ ویک ایسید وایو. فار ایگزامپل ایسیټک ایسید CH3COOH. کوم د دې آیونایزیشن تر شو چې د دې آیونایزیشن موږ
مونږه په یو کیمیکل اکویشن سره ظاهر کو نو څنګه وکړو نو ګوره وته د دې نه علاوه نور ایسډ هم دي چې هغه په ویک ایسډ کې راځي لکه مثال په تور نایټرس ایسډ HNO2 هغه به وروسته ډسکس کوو خو موږ لاول راځو د دې آیونایزیشن ته چې CH3COOH دا آیونایزیشن وکړو موږ نو څنګه به کوو دا به موږ اوس ایکویس سولوشن د دې تیارو دا به موږ واټر ته ایډ کوو نو دا به څه ته ډیوایډ کېږي CH3COO نیګیټیو پلس H پلس یو هایدروجن د دې نه صرف جدا شي نو تاسو وګورئ دې ته چې په دې کې CH3COO دا اوس هم د یو بل سره بانډډ دي نو د دې ډیسوسییشن نه دی شوی دا هم اوس په مالیکولر فارم کې هغه پریزنټ دي او صرف یو هایدروجن ته جدا شو نو د دې ډیسوسییشن او د دې آیونایزیشن کمپلیټلی اونشو نو چې آیونایزیشن یې کمپلیټلی اونشو نو دا زموږ سره کم ایسډ شو دا زموږ سره ویک ایسډ شو نو سترونګ او ویک ایسډ به موږ پیژنو هم په دې باندې موږ به د هغې آیونایزیشن ته ګورو چې آیا د آیونایزیشن کمپلیټلی کیږي او که نه د کمپلیټلی نه کیږي نو د کم چې ایسیډک ایسډ دی د دې آیونایزیشن کمپلیټلی اونشو نو دا زموږ سره ویک ایسډ شو ionization do not ionize completely in aqueous solution. So there are many examples of weak acid. Number one is HNO2, nitrous acid, H2SO3, sulfurous acid دې ته موږ وایو sulfurous acid دغه شانته کې H2CO3 دې ته موږ وایو carbonic acid دغه شانته کې H3PO4 these all are weak acid. Why these are all weak acid? Because these are not converted into ion completely in aqueous solution. دا په aqueous solution کې ions ته completely نه convert کیږي د دې ions پورا نه جوړیږي نو داسې قسم acid چې د هغه completely ionization نه کیږي په واټر کې دې ته موږ وایو weak acid. اوس موږ راځو strong bases ته چې strong bases به زموږ سره کم bases وي نو څنګه چې د لفظ نه موږ ظاهره ده هغه بیس the bases which completely dissociate in aqueous solution and give a higher concentration of OH negative ions. Those acids which ionize those bases which ionize completely in water and also give OH negative ion, and these OH negative ion are in higher concentration. په زیات مقدار کې موږ له OH negative ion پروډیوس کی په اوبو کې نو داسې قسم بیس چې دي هغې ته بیا موږ وایو strong bases. د دې اگزامپلو ته که موږ راشو چې د دې به کم اگزامپل وي نو هغه زموږ سره اولنی دی NaOH سوډیم هایډرو اکساید دغه شانته کې دا که موږ وګورو نو د دې آیونایزیشن کمپلیټلی کېږي Na پلس and OH نیگیټیو د هایر اماونټ کې زموږ سره OH نیگیټیو آین پروډیوس کوي په اوبو کې نو داسې قسم بیس چې هغه مکمل طور هغه آیونایز شي او OH نیگیټیو آین پروډیوس کی سو دیٹ از کالډ strong bases. د دې نه علاوه زموږ سره نور اگزامپل هم کېدای شي potassium hydroxide, lithium hydroxide. These all are strong bases because these are ionized completely in water and give in higher amount OH negative ions. اوس مونږ راځو weak bases. څنګه چې strong acid او strong weak acid د یو بل اپوزیټ وو نو هم دغه شانته کې
strong bases او weak bases د یو بل اپوزیټ دي. Those bases which do not completely dissociate, those bases which do not dissociate. Dissociate means broken down. Dissociate into ions. زمونږ سره هغه بیسز چې هغه کمپلیټلی نه آیونایز کیږي، کمپلیټلی نه ډیسوسییټ کیږي په واټر کې، په H2O کې، نو داسې قسم بیسز ته مونږ ویک بیسز وایو. ځکه چې دا OH نیګیټیو کم آینز چې دي نو هغه ډیر په کم مقدار کې جوړوي، د هغې کانسنټریشن چې دی هغه ډیر لو وي، لو کانسنټریشن سره پروډیوس کیږي. نو دې ته مونږ ځکه ویک بیسز وایو. Those bases which do not dissociate or ionize into ions into OH negative ion and produce a low amount of OH negative ions. کله چې دا داسې قسم بیسز، داسې قسم سبسټانس چې هغه کله موږ اوبو ته ایډ کړو او هغه آیونایز شي، خو هغه چې کوم OH نیګیټیو آین جوړوي نو هغه ډېر په کم مقدار سره جوړ کړي، نو داسې قسم بیسز چې دي هغې ته مونږ ویک بیسز وایو. فار ایگزامپل زموږ سره دی NH4OH، امونیم هایډرو اکساید، NH4OH. دغه شان دی زموږ سره بل ایگزامپل دی کیلشیم هایډرو اکساید، CaOH2. دغه شان دی زموږ سره بل ایگزامپل دی الومینیم هایډرو اکساید، AlOH3. دا زموږ سره امونیم هایډرو اکساید کیمیکل فارموله ده، دا کیلشیم هایډرو اکساید او دا الومینیم هایډرو اکساید. These all bases are weak bases. Why these are weak bases? Because these bases do not completely ionize into water and produce low amount low concentration of OH negative ions. امید لرم چې تاسو به په دې باندې پوه شوي وئ چې زموږ سره strength of acid او strength of base چې دی دا به موږ ته څنګه پته لګي. نو اولنۍ شارټ شان سمري درته بیا بیانومه چې strong acid چې دی هغه زموږ سره هغه acid وي چې هغې آیونایزیشن کمپلیټلی وشي او هغه زموږ سره مکمل طور آیونایز کړي، او د هغې نه پس همږه ووایو دا خبره به کې موږ کړه چې هغه به یو سترانګ الکترولایټ وي، هغه به د الکتریک کرنټ د پاس کېدو لپاره یو میډیم هم ګرځېږي. نو داسې قسم ایسډ ته موږ بیا سترانګ ایسډ وایو چې د هغې آیونایزیشن کمپلیټلی ایسډ کېږي، لکه HNO3 H2SO4 HClO4 دا ټول ایسډ چې دي دا سترانګ ایسډ دي. نو ویک ایسډ د دغې اپوزیټ شو، هغه ایسډ چې هغې آیونایزیشن کمپلیټلی نه کېږي، چې کمپلیټلی نه کېږي هغه به زموږ سره ویک ایسډ وي. لکه مثال به تور سرکه CH3COOH. نو په دې کې که مونږ وګورو نو دا آیونایز شي خو صرف په لیټل اماونټ کې آیونایز شي. په دې کې مونږ CH3COOH دا بیا هم د یو بل سره بانډډ دي او د دې علاوه صرف یو هایدروجن د دې نه جدا شي، صرف یو هایدروجن ته جدا شي چې هغه پلس جوړ کړي او دغه شان دی CH3CO دا نیګیټیو فارم کې جوړ کړي. نو دا په لیټل اماونټ کې آیونایزیشن د دې وشي، نو چې په لیټل اماونټ کې وکړي هغه به زموږ سره ویک ایسډ وي. دغه شان HNO2 H2SO3 H3PO4 H2CO3 دا ټول هغه ایسډ دي چې دا زموږ سره ویک ایسډ دي. نو هم په دغه شانته کې سترانګ بیسز او سترانګ او ویک بیسز هغه هم داسې دي. سترانګ بیسز هغه بیسز دي چې هغه کمپلیټلی آیونایز شي او هایر اماونټ یا هایر کانسنټریشن OH نیګیټیو آین پروډیوس کړي، نو داسې قسم بیسز ته موږ بیا سترانګ بیسز وي. او کم چې ویک بیسز دي نو موږ دا خبره وکړه چې هغې آیونایزیشن یا ډیسوسییشن کمپلیټلی نه کېږي او د هغې چې کوم OH نیګیټیو آین پروډیوس کوي خو ډېر په لو اماونټ کې پروډیوس کوي، لو کنسنټریشن کې پروډیوس کوي، چې هغه زموږ سره امونیم هایډرو اکساید، کیلشیم هایډرو اکساید او الومینیم هایډرو اکساید دا ټول ویک بیسز دي. انشاءالله چې تاسو به وایې شوي نیکسټ
یو نیکسټ چې کوم ټاپک دی هغه به انشاءالله په بل ویک کې بیا ډسکس کوو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.